سلامونه وخت مو په خیر تاسو موږ او تاسو د پایتون د کلاس د رښتم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په لا نوې موضوعات باندې کار کوو د نه مخکې موږ او تاسو په لیست میتھډز کې دنه په یو څه میتھډز باندې کار کړی او یو څه یې پاتې ول نو په هغه پاتې میتھډز باندې به په نننۍ کلاس کې موږ او تاسو کار کوو موږ او تاسو په مخکینی کلاس کې په لیست میتھډز کې تقریبا موږ او تاسو تر insert مو ویلی وو extend مو هم ویلی وو removing items مو هم ویلی وو ښه نننی درس کې به موږ او تاسو په پاپ میتھډ باندې کار کوو چې یاره پاپ میتھډ موږ او تاسو په لیست کې ولې استعمالوو ګوري pop method removes an item by index دینه مخکې موږ او تاسو remove ویلی وو چې remove په استعمال سره به موږ او تاسو یو آیټم د دې د ویلیو په اساس سره به موږ او تاسو ډیلیټو فرض کړئ که چیرې ما غوښته چې بنانا ډیلیټ کړمه نو دلته به ما ورته ویلی چې بنانا ډیلیټ کړه دلته به مې ورته لیکل خو د پاپ په واسطه کولی شي چې یو آیټم ډیلیټ کړي د هغې د انډکس په استعمال سره یعنې د هغې انډکس نمبر ورکوي او هغې نه وروسته به دی تاسو سره څه کېږي ډیلیټېږي اوس د دې لومړني انډکس نمبر 0 دی د دې 1 دی او د دې بیا موږ تاسو سره څه دی 2 دی دلته که چیرې ما ورته ویلې پاپ او دلته ما ورته 2 ولیکه نو دویم انډکس کې دغه 13 موږ سره دی نو دی به بیا موږ سره څه کېږي نه پرنټ کېږي راځئ په عملي ډول یې ګورو چې څنګه کار کوي موږ تاسو سره فرض کړئ زه راغلی یو ویریبل ما واخیسته د فدا په نوم او په دې کې ما یو لیست واخیسته صحیح ده یا به زه دلته ولیکم چې NUM یا نام په نوم ما یو فنکشن یو ویریبل جوړ کړ او په دې کې زه راسم یو لیست اخلم او په دې لیست کې خپل ویلیوز انټر کوم لومړی ما پکې ولیکه 50 بیا مې پکې ولیکه 80 بیا مې ولیکه 40 بیا مې ولیکه 200 بیا مې ولیکه 400 او په اینډ کې دې نه وروسته زه راځم دغه ساحه کې زه دلته ورته چې کوم دی زه غواړم چې په دې کې چې کوم په څلورم نمبر انډکس دریم نمبر انډکس 0 1 2 3 په دریم نمبر انډکس باندې کوم ویلیو دی زه دا ډیلیټ کوم نو زه به راسم لومړی به د دې ویریبل نوم نام ډاټ د نه وروسته به موږ تاسو ورته لیکو پاپ او دلته به ورته اوس موږ تاسو خپل انډکس نمبر ورته لیکو چې انډکس نمبر زموږ تاسو کوم دی هماغه به ورته لیکو زه غواړم دریم انډکس نمبر کې چې کوم ویلیو دی دا ډیلیټ کوم او اوس که چیرې زه راشم پرنټ او دلته ورته وایم چې ته ماته نم پرنټ کا او زه راشم دی رن کما نو اوس به موږ تاسو سره دغه دریم چې کوم انډکس باندې ویلیو موجود دی دا به موږ تاسو سره نه راځي تاسو کتلی شئ دلته موږ سره 200 نشته دی ولې نشته ځکه موږ تاسو دلته ورته ویلی چې دریم انډکس باندې کومه ویلیو هم دی کوم آیټم هم دی ریموو کا که چیرې زه ورته یم اول آیټم ریموو کا او زه دی رن کړم نو اول آیټم به موږ سره 80 واوسي نو 80 به موږ سره دلته څه شوی واوسي ریموو شوی واوسي ګورئ 80 نشته 80 نه ډایرکټ 40 راغلی خو که چیرې ما ورته ویلې چې ته ما سره فرض کړئ 0 انډکس باندې کوم ویلیو دی هغه ډیلیټ کا نو ته کولی چې 0 انډکس به یې درته ډیلیټ کړی اوسي ها 50 نشته دی که چیرې ما ورته ویلې چې په دویم نمبر باندې چې کوم انډکس دی یعنې 80 چې کوم دی 40 چې کوم دی دا یې ډیلیټ کا نو ګورئ زه دا رن کوم دوه مې ورته ولیکه دویم نمبر انډکس چې کوم دی دی به موږ تاسو سره ډیلیټ شوی اوسي لانډه ریموو یو آیټم ته ډیلیټ کوي د دې د ویلیو په اساس سره او پاپ یو ویلیو ته یا یو آیټم ریموو کوي د دې د انډکس په اساس سمه ده بل موږ سره یو میتھډ دی د کلیر په نوم ګورئ کلیر ریمووز آل آیټمز کلیر چې دی موږ تاسو سره ټول آیټمونه چې په یو لیست کې دي ټول موږ تاسو سره څه کوي پاک کوي یا یې ریموو کوي فرض که دغه یو ویریبل دی ما سره دغه یو لیست دی زه غواړم چې دې کې چې څومره ډیټا ده ټول دې ریموو شي نو زه کولی شم دغلته کې د څه شي نه استفاده وکړم د کلیر نه استفاده وکړم زه به ورته لیکم دلته کلیر A to Z ټول کلیر که اوس که چیرې نم پرنټ کوم ما سره به دلته خالي دوه براکټې راځي ځکه په دې کې دننه ویلیوګانې چې څه وی آیټمز چې کوم وو هغه موږ تاسو د کلیر په واسطه دلته پاک کړه نو کلیر ریمووز آل آیټمز دې نه وروسته یوه مهمه موضوع موږ تاسو سره د چیکینګ ممبرشپ دی ګورئ کله چې موږ تاسو غواړو چې په یو لیست کې دننه چیک کړو چې آیا دغه ویلیو یا دغه لیکنه چې کوم ما ولیکو اوس دغه آیټم
دغه ویلیو په دغه لیست کې شته دی او که نشته دی. د دې مقصد لپاره موږ او تاسو د ان اپریټر نه استفاده کوو. فرض کړئ ما سره یو ویریبل دی، یو لیست دی، فرض کړئ ټوټل یو لیست جوړوم، دا ټول زه پاکوم له دې سایز څخه. زه دلته ورته لیکم فرض کړئ اپل، همداسې زه ورته دلته لیکم چې مانګو، همداسې دې نه وروسته زه راځم دلته ورته لیکم چې بنانا، او د بنانا نه وروسته زه همدلته ورته لیکم چې دلته دې باید ما سره راشي فرض کړئ اورنج. صحیح شو، اورنج هم ما ورته دلته ولیکم. او زه دې ویریبل ته نوم ورکول غواړم چې یا صحیح و، همدغه نوم به صحیح اوسي. صحیح ده. زه اوس غواړم په دغه لیست کې دننه چې کوم دی زه سرچ کوم یو څه. زه ورته وایم چې آیا اپل په دې فروټس په نوم یا د نام په نوم چې کوم ویریبل دی دې کې شته او که نشته. نو دغه مقصد لپاره موږ او تاسو د ان اپریټر نه څه کوو؟ استفاده کوو. د دې ریزلټ به موږ او تاسو سره یو بولین واوسي، یعنی ټرو او فالس به موږ او تاسو سره په دې کې راځي. زه راځم ورته وایم پرنټ، څه شی پرنټ کما سره دلته ته وګوره آیا په نام کې څه شی موږ او تاسو سره شته دی. ښه، لومړی به ته ورته دلته خپله ویلیو لیکې. زموږ او ستاسو ویلیو څه شی دی؟ زه ورته لیکم اپل. صحیح شو، دی ایزي دی. او هغې نه وروسته به موږ او تاسو دلته د ان اپریټر نه استفاده کوو. ان به ورته لیکو. ان نام، په نام کې آیا اپل شته دی؟ دغه سرچنګ زه کول غواړم. که چیرې واوسي نو ما سره به ریزلټ ټرو پرنټ کړي. ګورئ ټرو پرنټ شو، ځکه دلته اپل شته دی. او که چیرې همدغلته ما داسې یو څیز لیکلی و چې هغه دلته نه و، نو په هغه حالت کې به دی ما سره څه کوو؟ فالس به پرنټ کوو. زه ورته فرض کړئ لیکم فدا، او زه راځم دی رن کوم، نو ما سره فالس پرنټ شو، ځکه په دې لیست کې بیخي دا آیټم یا دا ویلیو شته دی نه. نو په دغه طریقې بیا تاسو کولی شئ چې ممبرشپ هم چک کړئ چې آیا دغه څیز چې ما دلته ولیکه دا شته دی او که نشته دی دلته. امید چې موضوع به کلیر اوسي ستاسو لپاره. بل یو بل لاره دی موږ او تاسو خو لوپس چې کوم دی وویلې چې لوپس موږ او تاسو سره یو فار لوپ او دویم وایل لوپ. اوس څنګه کولی شو موږ او تاسو یو لیست چې کوم دی موږ او تاسو شی کو د یو لوپ په واسطه وچلو، یعنی ټول په یو ځای پرنټ کو، په دې کې دننه دا براکټ چې کوم دی دا هم پکې را نشي. نو دې لپاره موږ او تاسو کولی شو چې هماغه سیم پخوانۍ طریقه چې کوم موږ او تاسو سره وه هماغې نه استفاده وکړو. زه راځم فرض کړئ دلته ورته لیکم فار نم. لومړی ورته نم انتخابوم ځکه خپل ویریبل انتخابول. لومړی به ته ورته یو بل ویریبل جوړوې. فرض کړئ زه ورته دې ته نوم نمس ورکوم. صحیح ده. د هغې نه وروسته ان، او دې نه وروسته به د خپل ویریبل نوم به ورته لیکي کوم کې چې ستاسو څه شی دی لیست موجود دی. او دې نه وروسته انټر پریس کړئ چې کوم پرنټینګ کول غواړئ هماغه پرنټینګ ویلیو ورته ولیکئ. فرض کړئ زه څه شی پرنټ کول غواړم، زه ورته وایم چې ته موږ سره نمس څه شی کا پرنټ کا. راشئ دلته دی در سره رن کوي، نو ګورئ دا به موږ او تاسو سره پرنټ شو. دی ممس شو، دی باید موږ او تاسو نمس کړی وای. صحیح ده. دلته یو ایرر موږ نه رامنځته شوی و. زه راغلم دی مې دوباره پرنټ کړ. ګورئ ټول موږ او تاسو سره څه شو په یو دم پرنټ شول. نو په دغه طریقې بیا کولی شئ تاسو د لوپ نه هم استفاده وکړئ. که چیرې تاسو غواړئ چې د لوپ په استعمال سره څه وکړئ خپل لیست رن کړئ، نو دغه طریقې نه کولی شئ تاسو استفاده وکړئ. بل دغلته یوزفل لیست میتھډز لیکلي دي چې په دې کې موږ او تاسو زیاتره و هم ویلې. اپینډ موږ او تاسو وویلې، انزرټ موږ او تاسو ویلې، ایکسټینډ، ریموو، پاپ، کلیر. دې نه وروسته سارت دی موږ او تاسو ریورس، کاونټ، انډیکس او کاپي. په دې باندې به موږ او تاسو اوس یو یو کار کوو. ګورئ څنګه کولی شو د سارت نه استفاده وکړو. ګورئ سارت اصل کې موږ او تاسو سره څه ترسره کوي؟ سارت د لیست. زموږ او ستاسو دغه لیست چې کوم دی سارت کوي، یعنې منظم کوي یې. که چیرې دغه لیکنه دی فرض کړئ دا موږ او تاسو دلته لیکلی و چې 1 2 3 تر 10 پورې موږ او تاسو په ان آرډر لیکلی واوسئ، لکه 8 همداسې 7 6 5 4 3 2 1. موږ او تاسو د ان آرډر شکل کې لیکلی. زه غواړم چې دغه د منظم شي. صحیح ده. نو دغه موضوع لپاره موږ او تاسو بیا د سارت نه څه کولی شو؟ استفاده کولی شو.
زه راځم ورته وایم نم په نوم چې کوم ویریبل دی ډاټ سارت دا څه شی کوي سارت کوي منظم که هم اوس چې کله زه راشم او دلته پرنټ ورته وایم او پرنټ کې زه ورسره څه شی پرنټ کوم نم او زه راځم همدغه رن کوم خپل کوډ نو ګورئ دغه لیکنه به ما سره په آرډرډ شکل کې پرنټ کېږي یو دوه همداسې تر اتو پورې اتو نه یو پورې به نه ځي یو نه به اتو پورې ځکه دلته موږ او تاسو څه شی کړی و سارټینګ ترسره کړی و یعنې دی موږ او تاسو سارت کړی و راځو دی به هم چې کوچې آیا دا موږ او تاسو سره په ټکسټ کې هم کار کوي او که نه فرض کې زه راغلم دلته ما یو سټرنګ واخیسته په لومړي کې مې ولیکه فرض کې فدا همداسې دویم کې زه راغلم دلته ما ولیکه خان همداسې دې نه وروسته ما ولیکه ورته زاهد او دې نه وروسته زه راځم دلته ورته لیکم چې ارمان صحیح شو دا په یو ان آرډرډ شکل کې ما دا لیکنه وکړه موږ ګورو چې آیا دی هم موږ او تاسو ته آرډر ته راوړي او که نه ګورئ دی هم موږ او تاسو ته آرډر ته راوړه لومړی ا همداسې ا نه وروسته چې کوم لومړی شروع کېږي بیا هماغسې دی څه شی که موږ او تاسو سره په آرډرډ شکل کې یعنې منظم شکل کې دی ټول موږ او تاسو څه شی که راوړه دا د سارټینګ موضوع شوه بل ریورس دی یو موږ او تاسو سره سارت دی چې سارت خو تاسو پیژنئ چې منظم کولو لپاره استعمالیږي بل ریورس دی ریورس په معنا د سرچپه کولو دی فرض کې دغلته ما لیکنه کړې وه صحیح ده د اتو نه یو پورې ما لیکلی که چیرې زه دلته ولیکم یو نه اتو پورې همداسې ما ولیکه یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته یو نه ما اتو پورې لیکلی زه غواړم چې دا د سرچپه شي اتو نه د یو پورې شي نو زه کولی شم دلته د څه څخه استفاده وکړم ریورس ریورس په معنا خو تاسو پوهېږئ ریورس معنا سرچپه کول ګورئ زموږ همدغه لیکنه به دی څه شي کي سرچپه کي چې کوم موږ لومړی لیکلی هغه به اخر راځي او کوم چې ما اخر لیکلی هغه به لومړی راځي فرق نه کوي که چیرې دی سټرنګ واوسي او که چیرې نمبر واوسي همداسې کاپینګ ا لیست د یو لیست کاپی کولو لپاره موږ او تاسو بیا کولی شو چې د څه شي نه استفاده وکړو د کاپي نه استفاده وکړو ګورئ فرض کړئ ما سره یو لیست دی زه غواړم دغه لیست چې کوم دی کاپي کړمه نو دغه مقصد لپاره موږ او تاسو بیا کولی شو د کاپي نه استفاده وکړو فرض کړئ زه راځم دغلته یو بل ویریبل جوړوم د ریزلټ په نوم فرض کړئ ریزلټ په نوم یو ویریبل ما جوړ او په دې کې زه څه کول غواړم په دې کې زه داسې کار کول غواړم دغه نام چې کوم دی کاپي کول غواړم یعنې نام کې چې څه ویلیوز دي دا باید ریزلټ کې زه کاپي کول غواړم او دې نه وروسته که چیرې زه راځم پرنټ او پرنټ کې زه ورته لیکم چې ته ما سره ریزلټ پرنټ کوه ریزلټ که چیرې زه پرنټ کوم نو ویلیو به ماته د څه شي راځي د همدغه نام به ما سره راځي ځکه همدې ویلیوګانې دې څه کړه دلته یې کاپي کړه زموږ او ستاسو لپاره نو دا یو څه میتھډز په پایتون کې چې کوم ډېر زیات استعمالیږي د لیست مربوطه استعمال چې کوم دی ډېر زیات دی نو کوشش کوئ چې څومره هم موږ او تاسو میتھډز وویلې په دې هر یو باندې جدا جدا پریکټس وکئ او لاندې یو کویز هم ستاسو لپاره موجود دی ګورئ دغه کویز به زه تاسو ته په ډسکرپشن کې اچوم او له دې نه به تاسو استفاده وکئ لکه لومړنی کویز دی تاسو سره ملټیپل چوایس کې which brackets are used to create a list کوم براکټ په دې کې استعمالیږي چې موږ او تاسو غواړو یو لیست جوړ کړو دا به تاسو څه شی کوئ هر یو به جدا جدا ځوابوئ سمه ده ښه نو د نن لپاره همدومره کافي دی له تاسو څخه مې وړه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ او کوشش کوئ زما یوټیوب چینل خپلو ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ انشاءالله زما په یوټیوب چینل باندې به ډېر نوي درسونه اپلوډیږي د ګرافیک ډیزاینینګ مربوطه همداسې پروګرامینګ ویب ډیولپمنټ نو دا چې دی ستاسو لپاره هم یو غوره فرصت دی کولی شئ هر فیلډ چې د کمپیوټر ستاسو خوښه اوسي زما په یوټیوب چینل کې کولی شئ چې تاسو زده کړئ نو تر بیا د خدای په امان ښه وخت